محمود اغلش دي لمانه هنا درجه په ورسا نه ورسي درجه په ورسا او شيري چې ما چې کوي ورته اي دایو نظم دای او خاص لگا ما سمور ما دای کنه او مثال کې صدف دای کنه شاکر دای کنه خو دا ته چله اندای ادا ملنګ طرفا ٹھیک ہے وجه اې دې اجي میرز علي خان وطن په مونږ ګران وزیرستان وطن دستاله دنګو دنګو غرونو زار شم استاد شوال د نشتورونو زار ډېر شي ډېر شي ډېر شي ته په تاریخ د ننګیالو وطن یې تاریخ گواد د جذبو وطن یې ته د لیوالو شزلمو وطن یې ته د شاغلو پښتنو وطن یې مونږ ته د ډېرې نمونه پرتې دي په شهیدانو د ډېوې پرتې دي دستا دخمن دستا لشان یاریگی تانا اندوان و فرنگیان یاریگی لمن یه سوی سیره ویری وڑی لتا دی تللی پتاوان وطنا اید عجی میرز علی خان وطنا درشی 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 ستا میران شا با پا لندن ورنکنم ستا دا تخیل با پا جرمن ورنکنم ستا دستا مکین با پا اتلی ورنکنم ستا جانی خیل با پا دلی ورنکنم درشی درشی هم دی قربان پا باک خیلو شما هم دی قربان پا توری خیلو شما فخر پتا باندې بشانه کوم فخر پتا وزیرستانه کوم راوړی پانا سوګل مغلا راشي سوګل خالی سوګل کابل راشي اوسی کی تاکه په امان وطن اے دې حاجی میرز علی خان ډیر شي ډیر شي وجه په بل وطن باندې خوشاله نه یم هر څوک پروت پسرو ګلونو کې یم دستا په خاوره دې ایره ایره شم کده حالات په اورونو کې یم ستاد وانشن کی باغونه خوان کی درزمخ پلی ود در از مخ کلی منظرو نخوان که سنگ ده هر پا بلا تن کرم ازا سنگ ده ور پا بلا وطن کرم ازا ای ده اشنا ای ده جانان وطنا پا مونگا گران وزیرستان وطنا دل جنوب تر شمال اپروتی تر غزنوی هم تر عبدال اپروتی دستا دا گرد غیراتونو دکتی دستا دا گرد غیراتونو دکتی لخکولگانو گوهرونو دکتی ویجه دستا د خپلو ګګرسرو په نوم د مشرانو متبرو په نوم د طالبانو عالمانو په نوم د دانشورو فلسفیانو په نوم پاس تشوال د غره په سر یارانو شاهین وزیر یا واټه پاکه اوما خدای ته ژړه تا ته دعا کوم مدام د غواړه ما ودان وطنه اې دې عجیمې زلیخان وطنه ډېر شي شاهین.